درنو به هم تاسو خیر اغلاس و سندربند خبرونه ده چې د ځوانان په خوخه خولي او په زړه سندره تاسو ډالې کیږي. البته د شمع آشنا سندره چې په ګډه سره مولې د دلته یو بل ګران ګورم چپټر لاس کې د تفریح لپاره راغلی درس مو دې سره بکینم خبرې اترې به وکم. سلام علیکم ستړي مشه خولي نوم دې راته و څنګه ښه زنده باشین. تشکر. مجیب الله هستم از ولایت تخار، یک از محصلین پانزه غضنفر کابل فعلا مصروف درس هستم. ډیر درنو دوستانو محصل د تفریح لپاره هم راغلی دی او درسونه هم دلته وي. اینجا برای تفریح آمدی درس هم میخوانی؟ بله، چون که فضای بسیار آرام است، هم برای درس است هم برای تفریح است، بسیار یک فضای خوب است. از اون خاطر اینجا انتخاب کردم. روزایی که موقعی که درس میشم من اینجا روزانه درس خودم میخوانم و همچنان تفریح خودم که در موقع چیز مناسب تفریح خودم میکنم. خب میشه بگویی که کدام آهنگ دوست برای تقدیم کنیم و بعضی اوقات آهنگا رو میشنوی یا نه؟ آهنگای چیز محلی ما بسیار آهنگای خوب است و همچنان تمام خواننده مورد قدر و احترام هستند. آهنگایشان مختلف هستند و همچنان چیز پسندیده تمام افغان هستند و میخوایم به ذوق خود برنامه‌تون یک آهنگ محلی را بشنویم. با ذوق خود برنامه ما نه، با ذوق خودت میشنویم. کدام آهنگ بر تقدیم کنم؟ با ذوق خودم یکی از آهنگای لطیف نینگرهایی که آهنگای جدیدش میباشه بر ما تقدیم کنیم. د لطیف نینگرهاری خپل او پزروپور سندره چې نوې کلیپ کړی ده د سندره ورته ډالې کوم خو په یو شرط چې یو زمزمه براته کې د سلک شانتی زمزمه چیز بکنم فرق نمیکنه. هر زمزمه که یاد داری، تاجیکی باشه، ایرانی باشه، هندی باشه. فعلا خو کم ذره که زمزمه نکنی آهنگ بر تقدیم نمیکنیم، چون به خاطر که لیست قراردادهای ما بیخی زیاد شده در برنامه. چون که حالی آمادگی هم ندارم برای خواندن دیگه. خب خیر، کم ذره زمزمه کار آهنگی که یاد داری؟ هر آهنگی که یاد دارم آهنگای میگه یک آهنگ است که میگه اگر بجای باران میگه از آسمان ببارد سنگ تو را هرگز رها نمیکنم. یک از آهنگای می خودی خواننده افغانی می باشد. تشکر بسیار زیاد از زمزمیت. وقت خوش داشته باشی. آهنگ لطیف نینگرهاری بر تقدیم میکنم. خداحافظ. تشکر. زنده باشین. خداحافظ شما. قهرمان دوستان خدای ځوان البته چې محصل و راغلی او د وزیر اکبر خان ته پیته دلته درسونه هم ویل او تفریح هم کوله. خپل سندره وغوښتله د لطیف نینگرهاری په خپل غږ کې چې خپل سندره لطیف نینگرهاری همیشه خپل او پزړه سندره ویلي دي، اوس هم یو خپل سندره ویلې ده. ازي چلار شو د لطیف نینگرهاری نوې سندره وګورو. اوس دغه هم سندربند خبرونه مه هېروئ.